بسم الله الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم د کمرو شه تبلیغ والا پر حق باندې د خبره کړی ده د بالکل ناحق ده د پخپله پر ناحق ده د د وینا نه ناحق ده د د دلایل ناحق دي, دل دي الحمدللہ الله, الله رب العزت تبلیغ والا د دیوبند په علماء کې پیڑا کړی دي د دیوبند مشر عالم مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ د تبلیغ بنیاد شه ری دا دماس یو دزان خبره ده چې د امریکای پیسې خوړی د دروغ دي د ناحقه خبره ده دا دروغ په چاپوسه تلال د جهنم اخري ځای کېدلې مطلب دی د تبلیغ والو معلومات ما کړی دي زپدی په سیټللم ګرځدل ما د دې حالاتو معلومات کړی دي ما د په تبلیغ والو کې داسې خبره نش کاری چې حق دی خلاف د اورو ددي. دا خبر ورکړه چې تاسو تر اوسه تبلیغ والا په جهاد کې لیدل لکنی دی الحمدلله ما په افغانستان کې ډېر لیدل دی دی دوی تاسو ته تبلیغ والا او امامت لیدل دی کیه الحمدلله ما ډېر لیدل دی دی ما په تبلیغ والا کې هیڅ خبره داسې نه دی لیدل چې هغه لري خلاف شرعي د دې چې کوم بزرگان او مشران دی هغه اولیاء الله دی په دې کې هیڅ شک نشته د هغو سره ما معلومات کړی دي زده هغو د مشران سره ښه نشهسته لیم جلابي معلومات سره کړی دي اوول می خپل د دیوبن علما خپل استادان په دې باره کې په لټلې دي زما د استادانو د ټولو ماته دا جواب راغلي چې دا, دا حق ډله ده دا نه حق ډله نه ده بی دین انسان بدترین انسان به همت انسان بغیرت انسان په با پردی باندې تردید کوي تبلیغ والا جماعت شریدا د مولانا الیاس رحمت الله علیه جماعتې درې سلې ده جماعت چ هغه تر رسول الله صلی الله علیه و سلم په خپله ویلی و څو چې پر تبلیغ ولا بل انتقاد کی هغه اصل پر رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې انتقاد کی دوه م خبردارات شدی وی شیخ الحدیث نستبخشه شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله علیه چې هغه د شیخت په باب کې په ټوله علماي دیوبند کې نمبر وړي دی ټوله علماي پیج دی هغه په جلدو جلدو کتابونه ستدي دا هغه په جلدو جلدو چې د حدیثو کتابونو تفسیرون است لري خالیو فضایل اعمال ته موږ را حياته صحابه د مولانا یوسف کندلوی رحمه الله کتاب لري چې ټوله دنیا ورته حیرانه ده چې هغه د صحابه او حالات څنګه را ټول کړی دي نو تبلیغ والا دله چې هغه بالکل حقيکتي ډله ده دا د حقيکتي دازمزد دیوبند دا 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 علما سر او سره مسلقه منصفه او متصفه ډله ده دا. او هم دا راکم د تبلیغ والا مخالفین چې دي هغه رزل خلک اهلی حدیث دی دي. دی مخالفت کی دا کوم چې موږ تاسې په با علاقه کې په واهبان سره مشهور دي دی مخالفت کی اصل کې مخالفه دی دی نظمات دی اورور د عقیده څخه دا خواهش ده د سختل کوم چې دا, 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 دا فاسده عقیده دي سمکه دا د مفسده عقیده دي سمکه د دې چنداني عقیدانو ریښتلا ځان سره یې شته څو چې تبلیغ ولا عمل دل ته په خپل په تبلیغ کې تر وسط للی نه کچیل ته په تابلح کې تلالې وتابل تابلغه والا وی چې داسې صفات بیان کړي وي یا به داسې حالات بیان کړي چې هغه تبلیغ والا سره ملګری وي نو ما بسا تصدیق کړی وي چې واقعیتونه د خبره سره حاکره زکه چې ما په دې کې مشران خلک له دلی عزتمن خلک ملي دلی بيام دې دې د عزتمن کار للی تهجد د شپې جلاګانې مې ورللې دلی نو په دې خاطر زنه سم کول چې پرداسه ډاله باندې چې هغه ته زما د دیوبن ټول <سؤال> علما <سؤال> حق وای او زدي هغه ته نه حق وایمه زنه سم کولای شي د خلک چې هغه د دیوبن علما ټول هغه ته حقانيت ورکوي او د دیوبن د علما ټول کتابونه دغه په حقانيت باندې ډکوي او د دیوبن علما په خپل وسره متسفي له كلام مولانا محمود الحسن غنگوهي رحم الله په خپل د ډیر صفات بیان یی کسم تبلیغ ته نه دی تللی همدارک مولانا یوسف لیدانی رحم الله شهید چې کوم پکراچکی و هغه د صفات بیان کړه په آب کې مسائل او ان کحل کې او همدار ک مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ په پنځې وشتو کفتاوا دیشټو کفتاوای محمودي کې د دې صفات کړی دی مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه در مولانا فضل الرحمن صاحب لپاره تر سوړی د هغه چي دی؟ یو ډیر نیک او بزرگ سړی تر سوړی هغه صفات بیان کړی دی همدارکم فتاوای حقانیه ولا اکوړه خټک مولانا عبدالحق حقانی صاحب د دې صفات بیان کړی دی همدارکم د دا لوی بن چکم نور علما دی فتاوای عباد الرحمن ولا د دې صفات بیان کړی دی مفتی محمد شیفی صاحب رحمت الله علیه د دې صفات بیان کړی دی نستاپه د ناپاکه خلاباندی څنګه د غیبت په خلل لزی په دې په دې خاطر باندې خدا مرنه تا چې کم تردید کړی دا تردید ډېر ناکاره او بیکاره دی ځکه چې علما سره څنګه یته علماو مابین څه تفریق راولي دا حقانین علما دی دا یو رقم علما دی پر دې په صحیح هیڅ کړی دا چې تردید مکو الله دی خیر در کې کچی علم در سره دی په علم باندې را سره وځي او ک علم نست در سره نو اول د علم څخه پښتنه کو چې واقعاتن دا حق ډله ده کنه ده که چې نه دا جواب درکې چې د حقانيت د غيانست زت للیم یا مې مشوره خسره یا ز پکښ ورغلم نو بیا تخپل <سؤال> اعتراض کولای شي ورنستاره په لایکه نه د چې په دې کې تخپل خوله وغورځه تعالی په لایکه نه چې په دې کې تخپل د ذهن دا ګندره پکښ وځي کې